ابي د یاد د واده شوي جینۍ ابي د هر ماښام مې وجړل شعرونه نور دي چې د محبت علمبردار خلک د ګوتو په شمار دلته کېدي دغه د کار خلک د ګوتو په شمار د محبت علمبردار خلک د ګوتو په شمار دلته کېدي دغه د کار خلک د ګوتو په شمار د نفرتونو پیروکار خلک اړې خري د نفرتونو پیروکار خلک اړې خریدي په زمانه کې وفادار خلک د ګوتو په شمار دلته د ژوند نه د انکار خلک قدم په قدم دلته د ژوند نه د انکار خلک قدم په قدم دلته د مینې د اظهار خلک د ګوتو په شمار جی او جناب له به د خلک په خاخو اوړي جی او جناب له به د خلک په خاخو اوړي خو راځي سخته کې پکار خلک د ګوتو په شمار ابد ملنګه ستړی شوی یم دنیا مې چاڼ کړه زما د مینې د معیار خلک د ګوتو په شمار ټول دا غزلې او هر څه د دې نیازالي صاحب ته رالیږي نیازالي ارماني صاحب ته ډېره ذوقه او حساس سړی دی چې دا چې دوه لوېشتې له ارمانه پاتې شوی یم زه د مودو نه بېجانانه پاتې شوی یم دا چې دوه لوېشتې له ارمانه پاتې شوی یم زه د مودو نه بېجانانه پاتې شوی یم فکر کوم چې داسې کوم وحشت او کوم دهشت یم چې د دې دور د انسانه پاتې شوی یم د خوددارۍ حد نو خیر که په فوټپات مې شپه وه چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم د خوددارۍ حدونو خیر که په فوټپات مې شپه وه چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم تصور صاحب له هر طرفه یې د جنګ په سپو مات کړی یم اندام اندام له پاکستانه پاتې شوی یم د هر طرفه یې د جنګ په سپو مات کړی یم اندام اندام له پاکستانه پاتې شوی یم د خپل د تاړ ژوندون په دې ازغنه لاره عبید ملنګ د هر کاروانه پاتې شوی یم شعرونه نور دي روماني دي چې د زمانې الزام مې وجړوي د زمانې الزام مې وجړوي ستا خالي شوی بام مې وجړوي چې د یارانو تورنګي ووینم بخښنه غواړم چې د یارانو تورنګي ووینم د خپل خلوص انجام مې وجړوي د بېروخۍ حد دی کافره یاره دا ستا نازړه سلام مې وجړوي قصد هم ما هم ستا د هېرولو کړی قصد ما هم ستا د هېرولو کړی خو د مودو ناکام مې وجړوي سوله هنر پوهه اړتیا د وطن سوله هنر پوهه اړتیا د هنر دا تقاضې د قام مې وجړوي ابي د یاد د واده شوي جینۍ ابي د هر ماښام مې وجړوي شعرونه نور دي چې مینه چې کله بې باوره شي بدنامه شي زندګي هم په ارمانونو کې تمامه شي طاهران صاحب صاحب مینه چې کله بې باوره شي بدنامه شي زندګي هم په ارمانونو کې تمامه شي ته وایې چې وینه د اوبو په شان له وبهېږي زه وایم چې مینه د اوبو په شان له عامه شي د دې ولس د سباوون فکر اخیستی یم زما دا پاتې زندګي دی زار له خامه شي تبلیغ د امن دی د هر ممبره داسې وشي لکه ټپه د لیوني چې خاص ته بامه شي تبلیغ د امن دی له هر ممبره داسې وشي لکه ټپه د لیوني چې خاص تبامه شي بغیر د مینې ژوند څه داسې کیفیت لري چې لکه جومات چې بې اذانه بې امامه شي ویلې داسې ورکتې نه شم شرمېږم تیاره ورګورم هله ورګورم چې ابي کله بې پامه شي او بس اخرنۍ تیاره باندې مې لیکل کړي دي چې تنهایي مې را سره ده او تیاره ده تنهایي مې را سره ده او تیاره ده د هجران توره تیره ده او تیاره ده بوږنوونکي اوازونه ترې راخیږي زړه مې ورانه هدیره ده او تیاره ده په دې ښار کې د وحشت جاګیرداري ده په ذهنونو کې تیاره ده او تیاره ده 3 بجې دي نیمه شپه ده او زه ویښ یم 3 بجې دي نیمه شپه ده او زه ویښ یم ستا په یاد کې شوګیره ده او تیاره ده وحشي ښار دی زه پنکار یم توره شپه ده زما سر ته خطره ده او تیاره ده شپه په خش په اوښ کې اوښکې خاموشي مې شپه په خش په اوښ کې اوښکې خاموشي مې په رګونو کې خوره ده او تیاره ده ابیجانه زه ارام په بیه اخلم د ګولو خوب مې اسره ده او تیاره ده او به تاسو څو شعرونه چې هغه د مینې نه منکر دې راشي مطلب مې دا دی چې دلبر دې راشي سا مې وځي چې په ارامه وځي د کبرجن لالي خبر دې راشي زه د ژوندون د چارو وتی یم ما لکه مرګ راځي نو زر دې راشي ګل ګل ځواني مې انتظار وخوړه
زما ورک شوی مسافر دې راشي ژوندی عبید به مړ وي ستا له غمه باور مې نشي که باور دې راشي اوس شعرونه نور چې تر دې دمه چې اوښکې په باڼه باندې ساتم تر دې دمه یادونه دې په زړه باندې ساتم چې دومره څوکیدارو کې جومات ته هم ویل کېږي نو بیا خو مې قاتل په خپل کاله باندې ساتم سبا خبره دا ده چې غلام ابن غلام یم ګلاب وطن چې په کارغه باندې ساتم تر اوسه لیونی یم چې ستا لارو ته ګورم تر اوسه مې نظر په دیواله باندې ساتم او د ډېرو مظلومانو راته سترګې دي عابده پرغلی به تر څو پورې په خوله باندې ساتم بس په دغه څو شعرونو باندې دا خبره راغونډومه چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې اخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه زه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی د هره جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې د اوزګار نه شوې د چرګانو او د سپو له جنګه بعضې خبرو کې خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې د اوزګار نه شوې د چرګانو او د سپو له جنګه بعضې خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي لاس مو راغونډ کړئ د بریدونو د لانجو له جنګه او که د وخت لاس به یې ګرېوان ته رسېده خو بیا عبید ملنګ و چې په شا باندې وتو له جنګه دا چې په هنر او په چل یې راله وران کړ د جنت غوندې کابل یې راله وران کړ ګلدرې مې د وطن مقتل په هنر او په چل یې راله وران کړ د جنت غوندې کابل یې راله وران کړ ګلدرې مې د وطن مقتل شوې د میرانې هر چل یې راله وران کړ عجب خانه پیرنګې او مغول یو شو تر پاسه تور ولې راله وران کړ او شعر د غمه خالي نه شو عبید جانه والله خوند د هر غزل یې راله وران کړ ډېره مننه